بسم الله الرحمن الرحیم. کله کله انسان د دنیا هر څه ولري، شهرت، دولت، لوی کورونه، قیمتي موټرونه، خلک یې په نوم فخر کوي، خو د زړه اندرون یې بیا هم داسې خالی وي لکه یو خاموش، تیاره او ویجاړ کور. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وایسز آف ریورټ ته خیر راغلاست. که تاسې زموږ چینل ته نوي یاست نو سبسکرایب وکړئ او د بیل آیکن هم کېکاږئ ترڅو زموږ راتلونکي اسلامي او الهام بخښونکې کیسې له لاسه ورنه کړئ. نن چې کومه کیسه درته کوم دا د یوې داسې ښځې ده چې د امریکا د نیویورک په لویو روغتونونو کې یې نوم و. خلکو به ورته کامیابه ښځه ویله، خو حقیقت دا و چې هغه هره شپه د تنهایی او بې سکوني سره ویده کېده. ډاکټر اولیویا سمیت یوې مشهورې جراحې چې د هغې په ژوند کې هر څه و خو سکون نه و. مور به یې تل ورته ویل، اولیویا ته باید همیشه پرفکت اوسې ځکه ته د یوه لوی خاندان لور یې. او همدا خبره ورو ورو د هغې په زړه باندې داسې بار شو چې هغه خپل اصل ځان هیر کړ. هغه به د خلکو لپاره خندل خو په پته به یې ژړل. بیا یوه ورځ د ژوند له شور، ستړیا او مصنوعي خوشحالۍ نه تنګه شوه او ناڅاپه یې د بالي ټیکټ واخیست. هغې فکر کاوه شاید د سمندر غاړه، رنګین ځایونه او سفر به یې زړه خوشحال کړي. خو الله د هغې لپاره بل پلان جوړ کړی و. کله چې هغه بالي ته ورسېده د سمندر توده هوا یې مخ ته ولګېده او د کلونو وروسته یې لږ سکون محسوس کړ. یو ماښام چې هغه د خپل هوټل په بالکني کې یوازې ناسته وه نو ناڅاپه د جومات نه یو آواز پورته شو، الله اکبر، الله اکبر. اولیویا حیرانه شوه ځکه دا صرف یو آواز نه وه، داسې یې محسوس کړه لکه څوک یې د زړه زخمي حصې ته خبرې کوي. هغه به ولا ما په خپل ټول ژوند کې دومره د سکون نه ډک آواز نه و اورېدلی. هغې سمدستي انټرنیټ خلاص کړ او یې پلټلی دا کوم آواز دی. هلته ورته ولیکل شول دا اذان دی د لمانځه لپاره د مسلمانانو بلنه. هماغه شپه هغې تر ناوخته د اسلام په هکله ویډیوګانې کتلې او د هغې په زړه کې داسې سوالونه پیدا شول چې تر دې مخکې یې هیڅکله نه و پیدا شوي. څو ورځې وروسته هغې ته احمد نومي یو ځوان ملو شو چې په موټر سایکل به یې خلق راوړل او به یې ول. احمد نه امیر و نه مشهور، خو د هغې په مخ داسې سکون و چې اولیویا یې حیرانه کړی وه. کله چې اولیویا ترې د اسلام په هکله پوښتنه وکړه نو احمد یوازې دومره وویل، اسلام صرف مذهب نه دی، دا د زړه سکون دی، دا د ژوند اصل مقصد دی. او بیا یې هغې ته د قرآن کریم انګلیسي ترجمه ورکړه. اولیویا چې کله قرآن خلاص کړ نو د هغې سترګې په دې آیت ولګېدې، بېشکه د الله په یاد کې د زړونو سکون دی. بس هماغه لحظه وه چې د هغې سترګو نه اوښکې روانې شوی. هغې به ولا داسې محسوسېده لکه دا الفاظ خاص زما د مات شوي زړه لپاره نازل شوي وي. خو د هدایت لاره همیشه آزمایښتونه لري. لا یې اسلام نو قبول کړی چې یوه ورځ غلو د هغې بیګ، پاسپورت او ټولې پیسې وتښتولې. هغه یوازې پاته شوه، نه پیسې، نه مرسته، نه خپلوان. هغې داسې محسوس کړه لکه د نیویورک ټول غرور، ټولې شتمني او ټولې تعلقات ترې ختم شول. په هماغه وخت کې احمد هغې ته وویل، فکر مه کوه، الله چې څوک خپل طرف ته راولي نو هغه یوازې نه پرېږدي. احمد هغه یو جومات ته بوتله
هلته بیبي صوفیا نومي یو مهربانې ښځې هغې ته ځای ورکړ. اولیویا به وله ما اول ځل داسې خلک ولیدل چې بې له مطلبه یې محبت راکاوه. او هغه شپه راغله چې د هغې ټول ژوند بدل شو. کله چې هغې د جومات په یخو مرمرونو خپل سر په سجده کېښود، نو داسې یې محسوس کړه لکه د کلونو درد، خفغان او تنهایی له سینې نه ووځي. او هماغله ته یې په اوښکو کې کلمه وویله: اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. اولیویا مسلمانه شوه، خو اصل امتحان لا شروع. کله چې هغې خپلې مور ته تلیفون وکړه او ورته یې ویل: مورې، ما اسلام قبول کړه. نو د هغې مور په غصه کې ویل: که تا اسلام قبول کړی وي نو بیا ته زموږ لور نه یي او نن نه پس زموږ کور ته مه راځه. دا خبرې د هغې زړه مات کړه، خو د ایمان رڼا دومره قوي شوی وه چې هغې په ژړا کې ویل: که ټوله دنیا مې پرېږدي، خو چې الله را سره وي زه هیڅکله یوازې نه یم. وروسته اولیویا او احمد په ډېرې سادګۍ سره په جومات کې نکاح وکړه. نه قیمتي حال، نه شور، نه فضول خرچي، صرف دعا، سکون او برکت. هغې د نیویارک لوی روغتونونه پرېښودل او د بالي په یو کوچني کلي کې یې د غریبو خلکو علاج شروع کړ. او هلته هغې هغه خوشحالي وموندله چې نه په ډالرو کې وه، نه په شهرت کې، نه په قیمتي ژوند کې، بلکې د خپل رب په وړاندې په سجده کې وه. او شاید همدا د انسان اصل کامیابي ده چې زړه یې د الله سره